سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهدي وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين بغني درسكي مسلمانان مؤمنان تاد وختام وشل چیو خطاب او وینا داوا چی مسلمانانو دخپلو ایمانونو محافظت و خیال بساتی او هاگ وقت پوری بعد دبل دی ایمانو دی اسلامو خیال ساتی چیسو پوری حالات اجازت ور گئی خدای مکا که حالات داسی وی چه دی اجازت نبارشی نو پا وقت کی هر انسان دی خپل ایمان فکرو کی پاتی شو هم معاشرہ کی گمراہی و بیدینی لو الله تار سخکاری بیا با دې هدایت یافته انسان تا د بل گمراهی بی دینی zarar نو ورکي او دویم نمبر خطاب مسلمانانو ته داو چې کچرتا په یو واقع کې قسم ته ضرورت راشي نو حت الوس کوشش خدا پکار دے چھ معاملہ بغیر دا قسم نہ حل شی جنابی رسول پاک علیہ السلام یو مقبانی صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ نو مجمعین تو فرمائن
چما سا کستا سو فیصلی رازی خود ور عالم الغیب نیم چگنی زد غیب و خبردارم زخو پاغی خبر خبریگم چی اللہ ما تووی نور زچ فیصلکم انما انا بشرون زیو انسانم بیان تگورم خبری تگورم نکبادی دائی کی دپیو فیصلک خطاشم او د چا د پاره دی اوسیس فیصله وکم نو هغه دی هغه سیس تلاس کینا زکه که انسان خطا شو نو الله تبارک و تعالی ته خدا حقایق کو پتا را چې په حقیقت کې دا سیس د چا دی د دی وجینا پیغمبر علی السلام فرمایل زما د فیصله نه پس هم که او سیز ده چا حق نکی گی او ما غد ورکو ظاهر بیان بانی انسان مکلف تے او پیسلا بکی او یو انسان دی سیز تلاس کئی نو دے دور ٹکڑی تلاس کئی د دی وجنا پیغمبر علیہ السلام د دی خبر ام من اکڑا چی اسی بی فیدی دا الله تبارک و تعالی نم زایا کولو قسم خورن دا ندی پکار دا دی انتہائی مجبورائی پو صورت کی چیو سڑے دعوو کی نو صرف دعوو کی قوت او طاقت نی یو سڑے با دعوو کی چی دا سالم مینہ زمارا اس دی دعوو کی خوب قوت او طاقت علا رازی چه دسک پاغی بانی گواہان موجودی تحریرات موجودی او که صرف دعوی نو دعوی کی قوت نشتے پا خپل قوت او طاقت پا پا گواہ سر را دی ددی وجنا پیغمبر علیہ السلام فرمائل البینت والالمدعی چه کم سڑی دعوی اکڑاغ با گواہ پیش وَلِيَمِينُ عَلَى مَنْ أَنْكَرَاهُ چِكَمِيُ سَرَي مُدَّ عَلَيْهِ دِي وَمُدَّ عِيسَكَ گَوَانْ نِشْتِي نُبِيَبَ مُدَّ عَلَيْهِ تَوِيلِ شِجِتَ قَسَمُ اُخْرَا لِهَذَا چِ قَسَمَ غَوْ خَرُو لِهَذَا دَا غَ قَسَمُ گَرْ پَحَقِّ بَفَيْسَلَ كِي قَسْتَا سُخِيَانِ پَرُنَي وَاقِعَ كِي دغا د مړی کورنۍ داویدار و مدعی و چې په تحریر کې کټورګېشته سامان کې موجود نشته مقابانی تمیمی داری او عدی ابن بدا د مدع علیه او فیصله کې د ټولو نه مشکل ترین د مدعی او د مدعلیه پہچان دی د دی وجنا زمون د فقی کتابونو کې باقاعده طور د دی د پاره مستقل ابواب دی باب آداب القاضی چې د قاضی د پاره د کمو کمو شرایط او د آداب او خیال پکار دی نو منکر قسم اخوڑو چکم کس تمیمی داری و عدی ابنی بدو پیغمبر علیہ السلام داغی پاک کے پیسلہ اکڑا خو کستا سو خیالی چکل خیانت خکارا چو او زرگر سکلو خیرووتو نو دا تمیمی داری او عدی ابنی بددا په دویم صورت کې بیا مدعیان شول زکه دای داوه وکړه چې دا لوخه مونږ شام کې د بودیل بن ورقان اغستر او د مړی وارثان مدعی شول منکرو
ویدا سے سیبانا دا مونگ پہ قسم کو نو پیغمبر علیہ السلام غیل قسم ورکو او دا دمر زبردست قانون دے چے ٹولے جگڑے ان کئی کہ یو سڑے دعوو کی او دعوی سر ویدا قسم خرم دعو پا قسم بانے قوت ننیوی یو اتشلی ذرہ دے دے قسم خوری یو اتشلی پیری دے پا قرآن لاس کی دی زکت مدعی دا پارا قسم شتنا بلکہ قسم والیمین علی من انکرا چکم کس انکار کی او منکر دے قسم باغ خوری اس دا محشر بیان دے دنیا کے خو انسان دے فیصلوں کے خطا کی گی او فیصلوں کی صحیح کی گی زکا اصل تحت کزیدل دا خوگران کار دے اللہ تبارک و تعالی فرمائل محشر یاد کئی چپکم رز بانی با اللہ تبارک و تعالی پیغمبران راجم کئی یوم اجمع اللہ الرسل میدان محشر کی با پیغمبران علیہ السلام و السلام ہوئی صحابہ بہوئی تابعین او تبع تابعین بہوئی رنبائی معاملہ با دا انبیاء کرام علیہ السلام نے شروع کی دا نفسی نفسی کیفیت پیدا اگد حدیث تاسو تما بیان کرے دے ہر یو پیغمبر با نفسی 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 دا الفاظ وئی زکڑی رضیات سخت رز وئی ددی پیغمبرانو نبا اللہ تبارک و تعالی تپوسو کی ماذا اجبو تم چھتا سلس جواب ملاو شو یو پیغمبر تبوئی چھتا مالی گلے وی تا تا خلقو سویلو بل تبوئی تا تا خلقو سویلو انبیاء کرام علیہ السلام بدل علم اظہارو کی لا علم لنا خدایا خبر نیو دا غیل گران دے دیر خلق چھ دا سی آیاتونو تا گوری او کور کی قرآن مجید گوری نیو دے کی خود دی بیان شوے دے چھ پیغمبر بد امت پاک کی گوائی گئی او دی دے کی انبیاء کرام علیہ السلام وی منگ تا پتہ نشتے نو قرآن مجید کی دا چھ دیر زیول دی چھ دو آیاتونو کی ٹکراؤ راجی یو آیات یو سوئی یو بل آیات بل سوئی چھ کم خلق کم فہمی او کم علمی دا غید پر دے انکار ذریعہ دا اگر دی قرآن آیاتونو ویو بل سر ٹکراؤ دی دا غی نقصان دی چھ دار دا کم فہمی او کم علمی الان کی دا سیندا دا دی مفسرینو گن جوابو نکڑی دی یو جواب دا دے چی کل پیغمبران علیہ السلام اللہ مخاطب کی او تپوس تلو کی چی تاسو لما ڈیوٹائی در کرے وی نو خلقو تاسو تس جوابو کا اسے ہوئی نو یو جواب دا دے چی مفسرینو کڑے دے چی پدا غرز بانے با خلق بے ہوشی اوسان بے خطائی پا خلو کی با پٹی نو پا حالت بے ہوشائی کی بردی دخلی ندوزی لا علم لنا منگتا پتہ نشتے چی خلقو منگتا سووی لیکن دا جوابم کمزورے دے زکر قرآن و مجید کی خودی لا یخزنهم الفضا الاکبر چی انبیاء کرام علیہ السلام با دے سخت رس کے غمجنی او انبیاء خو سکے چھ نیکان بوم غم جننی لا خوف علیہم ولا هم یحزنون دا اللہ پا نیکانو بندگانو بانی بنی رہی ہو نبا غمی نو پا دی بانی سنگ غم راگے پا دا غرز دا دی وجی نا پا تفسیر چی سڑے پوئی گی نو دا صحابو تفسیر برا لی نو حضرت عبداللہ ابن عباس سے شاگردانو تا تفسیر کہی اغوائی
قالوا لا علم لنا دا پیغمبران چی بوئی چی موسکا علم نیشتے دو دی مقصد دا دے چی خدای پوہ خوتا سکا دا اصل حقائقی تا تا معلوم دی چی مونگ تا خلقو سویلی دی نو سیبا مونگ خو انسانان یو انسان خوائی دیتا س خبری بہت یادی یا سب تیری نو عرص خوتا تا یاد دی خدای مونگ نا تپوس سلکے لا علم لنا لکہ یہ استاذ دا شاگرد نا تپوس کے لکہ دی مسئلہ بانی باسو کا شاگرد تو ہی سیبا ستا با محکبہ دا سووام زکتا تا خور سمخی تا دی لہذا استاپ مخکز سنشم ویلنو لا علم لنا مطلب دا دے یوبل مفسر دے تابعی ابن جریج رحمہ اللہ تابعی دی توی چیر صحابی شاگردی او صحابی نے سبق ویلی نو اغا ابن جریج وی لا علم لنا چکل دا انبیاء کرام علیہ السلام نا تپوسوشی چی تاسو خلقو سکلاری خلق و تمود اللہ تبارک و تعالی کتاب بیان کو نسے ہوئی نوی انبیاء کرام علیہ السلام بورتوئی لا علم لنا خدای منگتا خدا آگا خلق و پتنشتے چکم رستو منبانی ایمان خلق و راوڑے رہے لکہ جنابی رسول پاک علیہ السلام پا وقی دا صحابو دا حال نخو جنابی رسول پاک علیہ السلام خبرو چھے غی سما ملو کڑا و کافرانو سما ملو کڑا لیکن دا جنابی رسول پاک علیہ السلام دا وفات نرستو سمر خلق چھے پیدا شوے دنو دا غی خوپت پیغمبر تا نیچتے چھے مینے کے زما امتیان زما سنتو سرسکئی زما دا کتاب سہالت تے دا پتا ہی سے پیغمبر تا نیچتے زکر دی تغیب ہوئے لکی گئے ہو دا غیب و خبردار دا اللہ تعالیٰ دن و غیب و توئی لا علم لنا خدای منگتا تفصیلی معلومات نیچتے چھ دا چا معلومات تی دا غی خودی خودیر خلق دا سی دی چھ دا غی تفصیل منگتا معلوم ندے انکا انتا علام الغیوب دا رست جملہ پی دلیل دے چھ پو خودی علام تی علام الغیوب پا غیبونو بانے خبردار خدای تی منگ تا پتہ نشتے نو دا ہر نبی نبا سوال کی گی دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نا سوال شوے دے چونکہ دلچسپ سوال دگو دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نو من جملہ دا آغا سوالاتو نئی ہو سوال دیدے کی سورہ مائدہ کی ذکر کرو عیسیٰ علیہ السلام تبا اللہ تعالیٰ وئی اَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْن عیسیٰ علیہ السلام بانے بسوال داگی اے عیسیٰ علیہ السلام تا دے خلق و طویلو چھے مانا معبود جوڑ کئی مانا خدای جوڑ کئی تاویلو وَأُمِّيَ دَمُّرْ بَارَكِ تاویلو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بانبا ریک دندے راشی 500 سال زکر سڑی نچی و افسر تا پوس کئی انو اغبان سمر یر تبعی طور رازی او دا تا پوس پا اللہ تعالیٰ کئی دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نا ڈارک اانت قلت لناس تاری خلق تویلو چی مانا معبود جو کئی وَأُمِّيَا وَزَمَا مُورْنَ مَعْبُودَ جُوڑ کئی عیسیٰ علیہ السلام برا پیگی بیا چکلہ اللہ تبارک و تعالیٰ دی عیسیٰ علیہ السلام دا یر ہوئی نی نو بیا بولا تسلی ورگی جی خیر دے تسلی کی شا چکلہ عیسیٰ علیہ السلام تسلی کی شی دو تسلی نا پس پورتوئی چھے اللہ مارا پارس مناسب دی چیز خلقو تاوا سو پوری چیز پا دی کیوں ما دے شرک نہ منکڑی دی ما دے بیدینے و گمراہی نہ منکڑی دی اکل چھے تازو آغستم و برد اکلم کنتا انتر رقیب علیہم نو خدایت پا دی نیگا بان دی نو کپشی شادی مانا معبود جوڑ کڑی
یا زما مورته د خدای توب نسبت کړی نو پای کې زما څه ګنا دی؟ بیا به الله تبارک و تعالی وته وی چې ګورا په دې سور نه خپه کیږه مه، اذکر نعمتی علیک، تا باندې سور پیرزونی ما کړی دی، تاله ما وعلى والدتک ستا مور باندې مې کمی پیرزونی کړی دی، هیڅوک مې بغیر د پلار نه نه دی پیدا کړی، عیسی علیہ السلام ته مې بغیر د پلار نه پیدا کړی وی، او د قیامت پر ورځ باندې به هر سړی دا د پلار په نوم باندې بللې کی، بعد خلک وایي د مور په نوم باندې به آواز کی، صرف حضرت عمر صاحب ته به د پلار نوم اغستی شي، ځکه هغه غیرتی نه داسې نه ده، هر سړی ته به د پلار په نوم باندې یا د پلان کی بیا یا فلان ابن فلان اے پلان کی نوم به مغستی شي، او د پلان کی زوی به ادعوهم لآبائهم، قرآن مجید کی دی چاته چې آواز کوی یو وړکی تا نو د پلا او نوم یې دلته نه درځي، نو یا د پلان کی زوی ورته ووایا د مور نوم به ورته نالی، یا د پلان کی زوی ادعوهم لآبائهم، وی بلی د پلار په نوم باندې یو لک لنوم نو ورځي د زوی په ځای د بچی په ځای باندې به تر دار چې د ته وای د پلان کی زوی راشه، دا خبره ده دا قران تعلیم ورکو، بار صورت د پلار په نوم باندې ما आवाज کی، یو عیسی علی السلام دی چې عیسی علی السلام تک آواز کیږي نو د مور په نوم باندې با آواز کیږي، او دا اعزاز دی مریم نوم په قران مجید کې راغلی دی، نو عیسی علی السلام ته بیا الله تسلی ورکړي وای خپه نشي، زورنه مې درکړه خو یاد اذکر نعمتی علیکا، یاد که زما غ نعمت او پرزونی چې کړې مې پتا، وعلى والدتک استا په مور اذ ایتک بروح القدس، دا دا غټ نعمت تذکرہ ده، عیسی علیہ السلام په سبا یهود ګرځیدل سخ مخالفو دا یهود دا حضرت عیسی علیہ السلام د دې وجینا روح القدس ندی دے کې مراد حضرت جبریل علیہ السلام دی، اکثر اوقاتو کې به حضرت جبریل علیہ السلام عیسی علیہ السلام سره د گاٹ په تور باندې وو، چې داسې قسم حالات په پیدا کېدل نو حضرت جبریل علیہ السلام به وسره وو، دا یو لوی نعمت دی، اذ ایتک چې د انسان ملاتړ پیدا شي، الله تبارک و تعالی فرمایل یاد کا هغه وخت چې تم کلکړې په روح القدس حضرت جبریل سره تکلم الناس فی المهد وکالا، بل نعمت داری عیسی علیہ السلام چې په کوم رض باندې وشو دی یوی رض یو د سو ګینټو چې داسې خبرې کولی ته به وایې جوړې دا د دیرشو کالو دی، دا دیرش کالو نه واخلی تر سولیختو کالو پورې د انسان دا خبرې ډېرې واضح کی، ابیا کی سړی بوډا شي او غاښونه اور دیږي په سمه خبره به هم نه پوهېږي، نو حضرت عیسی علیہ السلام ور کوټوالی کې داسې خبرې کولې ته به وایې دا د لویوالي خبرې دي، نو د لویوالي او د ور کوټوالی په تقریر کې او خبرو کې فرق نو، دې اوسو ګڼټو پسې دا تقریر کړې د قران کې شته، انی عبد الله آتانی الکتابا وجعلنی نبیا، د سو ګڼټو ښه وی انی عبد الله زدا الله بندم آتانی الکتاب، مستقبل کې به مالک کتاب انجیل لا کوي، وجعلنی نبی او ما به پیغمبر جوړی، تو کلم الناس تب خبرې کې خلق سرا، فی المهد مهد ویل کیږي غیږي تا، او د مهد اطلاق کیږي پسانګو باندې، اطلب العلم
من المهد الى اللحد علم حاصل کا د غیگی نا تر لحد پوری علم یو دا سی شید چی دا برابری گی نا دنیا کی انسان دا دی سوک داور نشی کولے چی بس ما تا نور دا علم ضرورت نشتے و بس ما علم برابر کو تو کلم الناس فی المهدی نو عیسیٰ علیہ السلام تو اتبا خبری کے خلق سرا فی المهدی پا غیگ کی وکہلن او د زوانی پو عمر کی دو قولت اطلاق کی گی دو 30 نواق لی تر 40 سال پوری پا دگا ٹیم کی دا قوتونا پو عروج بانی انسان بانی بیماری عمراشینو مدافعاتی قوت انسان کی دم رئی کہ گولہ استعمال نکی دوائی استعمال نکی نو بدن کے خپل طاقت موجودی او دا 40 سال نرستو دا قوتو نا کمزوری کی گی نو یو تفسیر دا دے کهولتوے لے کی گی دا جوبن عمرتا نو تکلم الناس تبا خبری کے خلقو سرا فی المہد پا غیق کی وکہلن او دا جوبن پو عمر کی یعنی دا ورکوٹواری خبری بریدا سی اگر چاڑائی چاڑائی چی ما شمان سنگ خبری کئی او خریدہ خون ور کئی حاغا سی خبری دی عیسیٰ علیہ السلام نوی دا سی خبری وی تبوائی لکلوی لگیا دی یو دا بعد خلقو دا کهولت مانکڑی دا بڑاتو بو نو عیسیٰ علیہ السلام چی اسمانونو تو اچت شوی دی نو دا دا 33 سالو دری دی رشکال عمریو اسم زمان عقیدہ دا دا برا اسمان کے دی قرب قیامت کی با اللہ تعالی حضرت عیسیٰ علیہ السلام را لی گی 40 سال پورے با پدی دنیا کیو دا یہودیانو بیخ کندی با گئی ہر گٹا با آواز کئی دماشا تا یہودی دے وکہلن نو دغ عمر دے دی عیسیٰ علیہ السلام اگا تقریرات عیسیٰ علیہ السلام چے کل را چی وادبو کی دا عربو یو قبیلہ کی اولاد بولوم اللہ ورکی او دارنگی واز او نصیت بکی پا خپل کتاب خواست پوئی دا انجیل بانے پا تورات بوم پوئی گی پا قرآن مجید بانے بوم پوئی گی دا نبی علیہ السلام پا حدیث بانے بوم پوئی گی رس دراروان دی وَإِذْ عَلَّمْتُكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّورَاتَ وَالْإِنجِيلِ عیسیٰ علیہ السلام زمان زورانا بانے خبانے جی اللہ وئی تا تما کتابو خو دا کتاب نا مراد تورات انجیل وغیرہ نور کتابو نا دی قرآن مجید تی نوم دے والحکمہ او دا حکمت خبری او یاد کتاب نا مراد لکائی دا چی ما تا تا لکائی او خولا بعد انبیاء کرام علیہ السلام للکل دا اللہ تبارک و تعالی اغیت خودلیو زمان جنابی رسول پاک علیہ السلام وما کنت تتلو من قبلی من کتاب ولا تخطه بیمینک پیغمبرت پا کتاب بانے نا پوئی دے چھ سو پورے پیغمبری نا وامیلا ہو او ندی لکل کولے شول دائیو موجزہ وچی اللہ تبارک و تعالی دل قرآن در کو او دلی کلو طاقتی در کو دا دی وجہ نبادی پیغمبرانو لخو اکتی موجزیں مراد ملاو شوئی سوقت پورے بیکاروں کا خلقو بولی دی زمان جنابی رسول پاک علیہ السلام لغت موجزہ اللہ قرآن ورکڑی دا او دا موجزہ بئی او خلق با دی موجزیں فیدہ اخلی نو یاد کا غوخی عیسیٰ علیہ السلام توی اللہ علمتک الکتاب چماتا تا کتابو خو والحکمہ سنت میں رہتا ہوں خول بیابد کتاب نمورات قرآن شی والتورات تورات بانے میں پوکڑے انجیل بانے میں پوکڑے وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ تْوِين نِعْمَتُ نَدِي یاد کاغا وقت عیسیٰ علیہ السلام چیتا تما تخلق مِنَ تْوِين چی جوڑول بدے دا خٹینا کہے اتی تویر شکل دا مارگانو حضرت عیسیٰ علیہ السلام با دا خٹینا
چې کم قسم مارغ جوړ کو پاغیل به فوکې ور کو هغه بوال وته. مفسرین وی ڑنبے حضرت عیسیٰ علیہ السلام خاپیرک جوڑ کڑو خاپیرکی جوڑ کڑو پکے ولور کڑو خاپیرک والو تو کہے اتی تویر بی اذنی فتن فخفیا فتکون تویرم بی اذنی. اللہ وی دا زما حکمو یعنی زما ما دلدا موجزہ در کڑیوا و تبری الاکمہ عیسیٰ علیہ السلام سکبا مختلف قسم مریضان راتلل مادرزاد دبادی سڑی بسترگی بالکل بندی وی او پردب پیرا غلی وا عیسیٰ علیہ السلام سا کبرالل عیسیٰ علیہ السلام با پاغی بانی لاس او خمخ کی بے ارتدابی ایمان برا بانی راڑی او کنا پیغمبر با ممانی او کنا چو بے وی بی آو بیا به عیسیٰ علیہ السلام والا پسترگو بانے لاس راکا گو دسڑی نظر براغی والابرس دا برس دا دو مانی ری بعد مریضان بدا سیو چی دا غی دا اندامون بدوڑی دل دومی او مرز دے گوتی بے دوڑی دے دا چمڑا بے دوڑی دا عیسیٰ علیہ السلام لبرال لو دا کم زمانہ وا دا هغه زمانہ و چې تیپ او حکمت په انتہائی قوت باندې بقرات دغه زمانہ کې و یو سقراط ته یو بقرات ته فیثاغورس دا دغه دور سره لري زیمقراطی ساينسدان چې اټمی ذره باندې ړومبه تحقیق کړی لري دا د حضرت عیسی علیہ السلام په دور کې و غټ غټ ساينسدانان طبیبان چې کله به یو غټ ډاکټر لا علاج شو عیسی علیہ السلام له به یو مریض راغی هغه به الله تبارک و تعالی خکو والابرس یو خو به دغه مریضان بل د برګي مریض خاوندان یو سړی باندې به برګې و عیسی علیہ السلام به بلاس راکاږه برګې به ختم شو بی اذنی دیده که ده ازنی ازنی زکوی چه اسی نه چی چاله ده خدای توب درجه ورکی ده چه پا دنبانی خشفینو ده بنوائی بلکه الله به منظور نظر ساتی اسی نه چی اغیط کتا پورتا کیگی سجده لگه انسان دیر زر خطا کیگی زکا دیده که بی ازنی بی ازنی الله به نی ری حس حال که نور خاطر مدارت بکی حضرت بلال رضی اللہ عنہ با چې جناب رسول پاک علیہ السلام با مسجد نووتو حضرت بلال رضی اللہ عنہ با چپلی سمیکڑی بیا با حضرت بلال رضی اللہ عنہ سکے یو لخت وا چونکہ لارا کی بگٹی وی چکا مگٹا بدا سی و چیدا سی خوینا دو خویدو گٹا بوا اغبی لرکڑا پیغمبر علیہ السلام نمخ کی بروانو زکا خو جنابی رسول پاک علیہ السلام روایت کی فرمائی مشکات کی دا روایت چھتے او دا حدیث نور کتابونو کیوں چھ ما دا حضرت بلال دا خپو کشار دا دا زان نڑوان دیولی دا دوم دک وجہ وچھ جنابی رسول پاک علیہ السلام تا اللہ تعالی دا دنیای جوان اگا نظارو خول بلال بال تکیوم تا نمک کی لکه سنگ چی دنیا کی دانا چی پا درجہ کی بد بلال درجہ دا حضرت جنابی رسول پاک علیہ السلام نگنی زیادتی خود دنیا کے وہ مخ کی دا پیغمبر حضرت جنابی رسول پاک علیہ السلام نا روانو خدمت تا پارا چرت دشمن رو ندی عملو نکی تبری الاکمہ والابرس بی اذنی و اذ تخرج الموت بی اذنی او یاد کا آغا وقت چکل بتا مڑی جوندی کول زما پو حکم بانی سلور مڑی جوندی گڑی دی یو آزر دادا حضرت عیسیٰ علیہ السلام ملگرے ہو دے وفات شو عیسیٰ علیہ السلام ور پس خفا ہو اللہ تبارک و تعالی ور تی اجازت ور کولی جوندے کے بے آو قم بی اذن اللہ قبر بانی قم بی اذن اللہ وی قبر کولاو شو آزر
الله تعالی ژوندې کو. یو دویم نمبر مړی هم ژوندې کړی دی، ابن العجوز یو بوډای و، د هغې بچی و، او د هغې بوډای نور ساساسه نه وه، دکه یو ځوان جیان بچی و چې وفات شه، بوډای ډېره زیاته خفه وه، جړل به. عیسی علیه السلام څکه راغی، وی دکه یو بچی مې و، د خدای په دنیا کې نور زما څه نشته. بوډای سره لړ وی، قبر یې کم ځای دی، وی دې پلان کی قبرستان کې دی. عیسی علیه السلام قم بی اذن الله، وی اغالک الله ژوندې کو. یو بل تنو چونګی کې بیکار کو، دا غلور مړ شوه، او دکه یک یو لورې وه. حضرت عیسی علیه السلام څکه راغی، عیسی علیه السلام قبر باندې قم بی اذن الله، وی اغه لوری ژوندای شو. دریم نمبر سلورم نمبر مړی د حضرت نوح علیه السلام زوی، سلور زامنو د حضرت نوح علیه السلام، حام، سام، یافس، کنعان. څوک وایي دا د سام قبر او څوک وایي دا د حام قبر، خو دا قبر د حام. حضرت عیسی علیہ السلام پاغی بانی قم بی اذن اللہ کلماتوی، حام دا قبر نروچت شو، دا نیم سر سپینو او نیم سر تکتو. حضرت عیسی علیہ السلام تینا تپوسو کو بیختری ولی سپین شو، دا تپوس حضرت عیسی علیہ السلام زکا کڑو چی دا بیختو دا سپینی دلو دا زمانہ دا د ابراهیم علیه السلام د دور نه جوړ شوی، او د نوح علیه السلام او د ابراهیم علیه السلام په دور کې دا تقریبا 1500 سال فاصله ده. نو دا خدای حضرت نوح علیه السلام زیونو د ابراهیم علیه السلام نه زبانه مکه وا، او د ویختوس پینواله ابراهیم علیه السلام دور نه جوړ شوی نه. پیغمبر علیه السلام ګیره کی جس پینو لګیدل، یو صحابی و توی شبت یا رسول اللہ بوداش لی. پیغمبر علیہ السلام فرمائل شیبتنی سورت اود، قرآن مجید کی او سورت تی دولسم سفارہ کی سورہ اود وی دی، سورہ اود بودا کرم دی، پائی کس احکام دی. بار سورت داد ابراہیم علیہ السلام دا دور نچو دی، نو حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا دی حام نتا پوزو گو ویخت دی وی سپین شوی دی. نو دا ولی وی سی بڑیر سخ حالت تینا کبر ڈیر سخ دوان دی. بیائی ورطوی وی دنیا کی پاتی که دل غواری، او کبیا مڑ که دل غواری. عیسیٰ علیہ السلام تا حام وی کد زن کدن اغا سختی دوباری، نو بیا لجوان پکار دی. مقصد داری کد زن کدن اغا سختی را دی دوبارا، نو بیا دا غینا مرک خده، خود زن کدن سختی دا دا کبر دا سختی نزیات را. وی دا کبر سختی هم گزاره کئی، خوچی کم تیم کی پرشتہ ساخ دی، آغا تیم دیر زیاد سختی. عیسیٰ علیہ السلام تیم مالی دلے دے خلقو تر زن کدن پا سختی بانے بیانو کا، وی کد زن کدن سختی نو بیا جون میں ندے پکار دا کد زن کدن سختی دوبارا نچم بردہ چھولے. نو حضرت عیسیٰ علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ و یاد کا غواق تخرج الموتا چی مڑی بدی جوندی کول بی اذنی زبا پو کمبانی و اس کففت بنی اسرائیل آن کا او بنی اسرائیل دن اما منی کڑو کنی خد سر رسی دلو او محاصرائی کڑی و او گیر کڑی وی اللہ وی مو چت کڑی اسمان تا اجیتم بالبینات کل چی تا دیتا واضح نشانات مخی تکڑو نو تا تی دجالوی او ولدو زنای در تووی مور تی دلد زناکار نسبتو کو ایجیتم بالبینات او دغیتی دجادو نسبتو کوی دا جادو گردی فقال الذین کفروا منهم نو دی کافرانو وی انها دا الا سحر مبین دا مڑی چی دی جوندی کئی ادا دا کارو نکی نو دا جادو دے پیغمبر پیغمبری و سکنشتے موجزہ و سکنشتے دا خلق و توجہ بے بدلولا
نو وی فرمایلی یوم یجمع اللہ یاد کئی هغه وخو چې کله به جمع کی الله تعالی الرسول پیغمبران فیقولو الله به وی ماذا اجبتم تاسو لس جواب درکړی شو قالو خلق قالو پیغمبران به وی لا علم لنا خدای تفصیلی علم منسکه نشته انک انت علام الغیوب یقینا تو پوئے پو غیب بانی پو پشیشا خبر بانی یاد کا غو خوچ کلوی اللہ تعالی یا عیسی ابن مریم اے عیسی زوید مریم اذکر یاد کا نعمتی سماغ نعمت چکڑے دے میں کڑے میں دے پتا والا والدت کا استاب پو مور بانی اذ ایتو کا یاد کا غو خوچ کلت ماک لکڑی بروح القدس پا جبرائیل علیہ السلام سرا تکلم الناس نو خبر دی کول خلق سرا فی المادی پا غیق کی وکہلن او دو جوبن یاد بڑا والی پومر کی یاد کا غوخ علم تو کچی اخو ماتا تال کتاب قرآن والحکمت حدیث والتورات تورات والانجیل انجیل یاد کا غوخ تخلقو چی پیدا کولی بدی جوڑولی بدی من توین دا خٹینا کہے اتی تویر شکل دا مارغ بی اذنی دا ما پوکم فتنفخو نو پوکے بدی وغی شکل کی فتکونو نو شبا تویرن اغا شکل مارغو الوتن کے بی اذنی دا ما پوکم بانی و تبریو الاکمہ رغو البدی ما درزاد رندو والابرسا برگی مرض والا بی اذنی دما پو کمبانی یاد کا آغا وقت چکلا را اوباسل تا مڑو لرا دما پو کمبانی یاد کا آغا وقت چی بن کڑما بنی اسرائیل آن کستانا اس جی توم پا آغا وقت کی چکلا تا رات للکڑ دیتا پا موجیزو سرا نو تا تے دجالوی ولد الزنائی درتوی فقال الذين كفروا منهم اوي كافرون ددينا ان هذا جنديدا الا سحر مبين مگر جادو د ښکارا د حضرت عيسو عليه السلام په وخت کې د تب چرچو الله تعالی عيسو عليه السلام راولېدو د موسی عليه السلام په وخت کې د جادوګرای چرچو نو الله تعالی غلا اغلاټي د سیور کړه چوبه غردو له چمچمار بو کلب اجدہاوا او دارنگی جادو بور تٹنگ نہ پاتے کے دو زمان دا جنابی رسول پاک علیہ السلام پا وقت کی دا فصاحت او دا بلاغت چرچوا عربی پو عروج بانیوا او دی عربو کی دمر لوی دغرا دن نشو چی دی سازان نالاو بے ٹولو خلقو تا عجم وی عجم وی لکی گی چاڑا تا چی پا خبر سڑے نپوئی گی دای پر خپل فصاحت او بلاغت باندې فخر کو چې خبرو چل لازم عربو بوې مونږ لرازي زمونږ نه علاوه د نور خلق حیوانات ته الله تعالی ردی د غرور خاورې کو قران راولېګ وی دی تاسو عربي وای زئی ک تاسو کې یو سړی تکړی د قران مجید دی وړو کې آیات مقابله دی وکي او یو وړو کې آیات ته پېښ کی دعوت چیلنج زائی پزائی بانے ملاو چو اخیر کے ورطوی فاعتو بی صورت من مثلی دی وڑو کی گنا کی صورت مقابلو کئی زائی عربی جوڑا کئی خو اخیر کے کڑا کے خودوی واقعتن داد خدای کتاب دی راد بلچا کتاب ندے کد خدای کتاب لوی نو غڑ غڑ چاہران موجودو من بے مقابلہ کڑی و خوید دی مقابلہ نکی یو تنوائی دی ان مراوڑے دے علیکم لازم دی پتا سبان انفسکم غم د زانو نخپلو لا یضرکم ضرر دی درن کی تاسو تا من هغه سوک چې گمراه دی اذا تدی تم کل چې تاسو پخپل پیدا ید بانی الاللہ خاص اللہ تورگر دی دلستاسو دو ٹولو دی فینبئکم نو خبر بدر کیستاسو خبر باخلستاسو بما کنتم داغ سچتا سو دنیا کے کوئی
یا ایو الذین اے دیمان خاوندانو شہادت بینکم شہادت وسیع او گوئی پمینستاسو کی اذا حضر کلچ آذر شی احدکم پتاسو کی او تن تمرگ حین الوسیع پا وغد وسیعت کی دمرگ نمخ کی مخ کی وسیعت تیو کی اسنانی دوو کسانو تا زواد لی منکم چی دی انصاف والی وسیعت کی فرق نراولی او آخرانی یا نور دوتنان من غیرکم کستاسو مذب یا نی سفری نو خیر دے لا مذب دی اغیت وسیعتو کی ان انتم دوربتم کچری تاسو سفر کوئی پز مکہ کی فاسوابت کم پس رو رسی گی تاسو تناسا پا مصیبت تمرگ تعبیسونہما نو دغد وطنان چکمو توسیت شوی دی سار بکی دی لرا من بعد سوالاتی دما دیگر دموز نپس فیو قسمانی نو دی بکسمو نو خری پا اللہ خدا آغا وقت کی بکسم خری کچر تاسو شک کوئی پا دی بانی چی دی چل والکی پا دی وسیعت کی قسم بدا سی خری لانشتری چی ناخلو من پا دی قسم بانی سمنن سم فادات ولو کان ذا قربا اگر چی دی چا دا پارا قسم خرو دا مو خپل لے لیکن خپل ولی مو منظور نظر ندا ولا نکتمو او نپٹو شہادت اللہ گوئی دا اللہ تعالی کچری پٹمو کلا انا اذن نو پا داغ وقت کی بمون گونانگاریانیو نو دبل دا پارا بخپل خیرت نخرابو فین عثرانو کچری خکارا کڑیشوا رستو علا انو ما پا دی خبر بانی چی دادوالا کسمگر استحق کا مستحق شول دو گنا خیانت اخکارا چو او پتو لگی دا چی دا دروغو کسم اکڑو فا آخرانی اقومانی نو بدریگی دا دی دو پزائی بانی من اللذین دا غتنا نونا استحق کا چی دا حق دا وشوی دا پاغی بانی او بدریگی دوتنان الاولیان چی اغدوتن با نزدی وی رشتا کی مڑیتا فیو قسمانی نو غیب قسمو نو خری پا اللہ دا غید قسم طریقہ بدائی لا شہادتنا چی دے خام خاش گوئی دا منگ زیادا سیدا دا مخین اتوو دا مخین اتوو تنانو دا گوائینا وما تدینا و منگ زیادے نکو دا مخین او پشان انا کمو کو اذن نشوب منگ دا ظالمانو نا ذالکا دا طریقہ ادنا دیر نزدی دا ایاتو چی دا خلق راتلو کی پا گوائے سرا علا وجہی آپا دغ طریقہ او یا خافو یا اویریگی اسنا کد دروغو قسم مو خوڑا ورستو پتو لگی دا انتو رد دانو واپس پکڑی چی قسم زمان بعد ایمانی پست قسمونو دا دینا نو چی دا پتی او سڑی تا چی زمان قسم واپس کی دے امشنو دا دروغو قسم بنو قری واتقو اللہ وی دا دروغو دا قسم نزان ساتی واسمو نارینو زنانو قرآن واوری چی دا حقائقو نا خبر شی اللہ بدا عمل توفیق در کی واللہو اللہ تعالی لا یهدی ہدایت نکی قوم نا فرمانتا دعاو کئی دی خدا یا زیرانا ندیبان پا دولت خوش آلہ کی سمر حاجت من دی اللہ حاجت میرا فضل فکی سمر بیماران دی شفائی کاملہ جل مستمر و تنصیب کی سمر قرض داران دی اللہ قرنو بوجود پی احسان کی ادائے گے توفیق ور کی سمر بی اولاد دی خدا یا نیک صالح اولاد بنا ور کی دچا اولاد نا فرمانی تی تال گزار فرمان بردار کی خدا یا دا قرآن دمو دی نجات ذریعہ اگر دی دی جنت الفردوس تو ذریعہ اگر دی شفارسی زمون دو طول مسلمانہ مپاک کی قبول و منظور کی سمر پریشان حال دی خدا یا تا تا معلوم دی کا حاضر اڈل کی دی و کا پکور مکی دی خدا یا دی دا پریشان ای دا خپل درنا پا خوشالو بانی بدل کی غمون ای پا خوشالو بانی بدل کی خدا یا تعلیم و مزاتی صدوری دا چا پزرون کے سہاجات گل دی خدا یا قرآن ویلش و منگتا تلا سوچت کری دی خدا یا دا چا سہاجات تی پزرون کے خدا یا آغا حاجتو نا تسر کے آغا حاجتو نا برابر کے خدا یا سمر بیماران دی شفائی کاملہ آجل مستمر و تنصیب کے مردگان دے اسلام سمر چید خدا یا قبر میں دے جنب تبا بچو نا بابا چکے خدا یا او رحمے گی پی دا فضل او دا رحم ما مل و سرو کی منگ جو اندو تا خدا پاک دنے کا مل تو فکرا کی دا مرگ نا مخ کی مخ کی خدا زمون توبہ قبول کی او دا سمیدو تو فکرا نصیب کی
خدای کوم ټیم کې تاسو موږ نه ساخلې دا زی مګر په جواب باندې جوړې چې لا اله الا الله.